دویمه نړیواله جګړه د انسانانو په تاریخ کې تر ټولو ویجاړوونکې جګړه بلل کېږي. د دې جګړې وروسته ډېر ستر ښارونه په بشپړه توګه ویجاړ او په کنډوالو بدل شول. نن ورځ چې موږ کوم نړیوال سیاسي بدلونونه او نړیوالې اړیکې وینو، تر ډېره یې ریښې همدې جګړې ته رسېږي. راځئ په دې ویډیو کې دا جګړه له پیل څخه تر پایه په ژوره توګه وڅېړو چې څه وشول، ولې وشول او پایله یې څه وه. دا ډېره ګرانه ده چې د جګړې لپاره یوازې یوه پیښه وښودل شي چې اور یې بل کړی و، ځکه دا د پیښو یوه لړۍ وه چې ورو ورو سره یوځای شوې او په پای کې دغه جګړه رامنځته کړه. It's difficult to track down one single event that sparked the conflict, for ultimately it was a series of events that conspired together to eventually light the flame of war. The world's most hated treaty, the Treaty of Versailles, thus starting World War II in 1939. The whole world is یو له دوی څخه د نړۍ تر ټولو بدنام د ورسای تړون و چې په پای کې په 1939 کال کې د دویمې نړیوالې جګړې د پیل زمینه برابره کړه. په هغه وخت کې ټوله نړۍ د هټلر او د هغه د نظریاتو پر ضد ولاړه وه. راځئ چې خپله کیسه له 1919 کال څخه پیل کړو، هغه کال چې لومړۍ نړیواله جګړه پای ته ورسېده او د سولې مشهور تړون لاسلیک شو چې د ورسای تړون په نوم یادېږي. په دې تړون کې یوه مهمه ماده 221مه ماده وه. په دې ماده کې دا ویل شوي وو چې د لومړۍ نړیوالې جګړې ټول زیانونه او تاوانونه به جرمني پر غاړه اخلي. دې مادې ته د جګړې د ملامتۍ ماده هم ویل کېږي. که څه هم په دې جګړه کې ګڼ هېوادونه ښکېل وو، خو په اصل کې دا هڅه کېده چې ټول مسؤلیت یوازې پر جرمني واچول شي. فرانسې او برېټانیا غوښتل چې جرمني ته سخت تاوان ورکړي، ځکه هغوی غوښتل خپل اقتصادي او سیاسي زیانونه بیرته جبران کړي. د همدې له امله د ورسای تړون له مخې جرمني ته وویل شول چې باید 33 میلیارده ډالر نورو هیوادونو ته ورکړي. د نن ورځې په ارزښت کې دا شاوخوا 280 میلیارده ډالره کېږي. دا دومره لوی رقم و چې باور یې ډېر سخت دی. حتی جرمني خپل وروستی قسط په 2010 کال کې ادا کړ، یعنې نږدې 100 کاله وخت یې ونیو. انسان به فکر کوي چې دا پیسې له کومه راتلې. ښکاره خبره ده چې په جرمني کې د خلکو له جیبونو څخه د دې توان لومړی قسط جرمني په 1921 کال کې ورکړ. له دې وروسته سمدستي په جرمني کې سخت اقتصادي بحران رامنځته شو چې هایپر انفلاسیون بلل کېږي. دغه وخت جرمني اسعار جرمن مارک و او تاسو تصور هم نشئ کولی چې په څومره چټکۍ سره یې ارزښت له لاسه ورکړ. په 1922 کال کې په برلین کې د ډوډۍ یو پاکټ 160 مارکه قیمت درلود، خو یوازې یو کال وروسته په 1930 کې هماغه د ډوډۍ پاکټ 200 میلیارده مارکه ته ورسېد. دا دومره لوی بدلون چې اقتصاد یې په بشپړ ډول فلج کړ. طبیعي خبره ده چې د بیکارۍ کچه هم په چټکۍ لوړه شوه او خلک له سختو ستونزو سره مخ شول. نو په همدې شرایطو کې زموږ کیسې ته یو نوی شخصیت داخلي. اډولف هټلر، یو ځوان سیاسي مشر چې پوهېده څنګه د خلکو احساسات د خپلو ویناو له لارې وکاروي او هغوی اغېزمن کړي. په 1930 کال کې د هټلر نازي ګوند هڅه وکړه چې د جرمني حکومت نسکور کړي او کودتا ترسره کړي. که څه هم دا هڅه ناکامه شوه، خو برعکس د هټلر شهرت یې د خلکو ترمنځ نور هم زیات کړ. په خلکو کې داسې اوازې خپرې شوې چې د جرمني سپکاوی او نړیوال شرم د هېواد دننه د ملي ضد خلکو له امله رامنځته شوی. خلک لا له مخکې نارامه وو، نو د هغوی احساسات ډېر ژر اغېزمن کېدل. هټلر ادعا وکړه چې په هېواد کې د ټولو ستونزو اصلي لامل یهودیان او سوسیالیستان دي او همدوی د جرمني د بدنامۍ سبب شوي دي، چې په راتلونکو 10 کلونو کې پراخ تبلیغات وشول، رسنیو ته پیسې ورکړل شوې او هر ځای د کرکې ډکې ویناوې خپرې شوې. زموږ موضوع دوهمه نړیواله جګړه ده. نو دا چې هټلر څنګه واک ته ورسېده په دې کې ژور نه ځو. که مو خوښه وه په کمنټ کې ولیکئ او په یوه بله ویډیو کې به یې تشریح کړو. راځو خپلې کیسې ته. په 1929 کال کې لوی اقتصادي بحران یعنی ګریټ ډپریشن راغی. دې بحران موجوده خراب حالات نور هم خراب کړل او تر 1933 کال پورې شاوخوا 6 میلیونه خلک بیکاره شوي وو. په جرمني کې ډېر خلک بېکوره وو، ماشومان د لوږې له امله مړه کېدل، د بیکارۍ کچه ډېره لوړه شوې وه او ټولنه په سخت کړکېچ کې وه. په همدې حالت کې په 1933 کال کې هټلر ځان د جرمني مطلق واکمن یا دیکتاتور اعلان کړ. کله چې د هیواد بشپړ کنټرول ترلاسه کړ، نو خپل لوی هدف ته د رسیدو لپاره کار پیل کړ، د جرمني امپراتوري جوړول، چې
چې هغه یې جرمن رایخ باله. دا داسې یو ریاست و چې باید د هغه په نظر نژادي پاک وای، یعنی یوازې اریایي نژاد خلک پکې اوسېدل. د یهودیانو او سلاو خلکو لپاره به پکې هیڅ ځای نه و. نو خلکو د ذهنونو بدلولو او کرکې خپرولو لپاره د یهودي بلشویکي دسیسې نظریه رامنځته شوه. د دې نظریې له مخې ویل کېدل چې په 1919 کال کې روسیې انقلاب د یهودیانو لخوا جوړ شوی و چې وروسته د شوروي اتحاد د جوړېدو لامل شو. په 1915 کال کې نړۍ ته دا خبره ښکاره شوه چې جرمني هوایي ځواک ایرفورس لري. که څه هم دا خبره شاید ساده ښکاره شي ځکه نور هیوادونه هم هوایي ځواک لري، خو مهمه خبره دا ده چې د ورسای تړون له مخې جرمني ته د هر ډول پوځي ځواک جوړول منع و. نو دا د هټلر لخوا د تړون ښکاره سرغړونه وه. خو تر دې وخته پورې په برېټانیا کې ډیرو خلکو باور درلود چې ورسای د تړون شرایط جرمني لپاره ډیر ظالمانه وو. دوی ویل چې دومره لوی توانونه غوښتل شوي چې هېواد یې فلج کړی او بیا هم ورته اجازه نه وه چې پوځ ولري. له همدې امله ځینو خلکو دا شرایط ډیر سخت بلل. د همدې فضا په ترڅ کې د 1915 کال په جون کې برېټانیا له جرمني سره د انګلو جرمن سمندري تړون لاسلیک کړ. دې تړون په رسمي ډول ومنله چې جرمني کولی شي خپل سمندري ځواک ولري او یو خپلواکه بحري ځواک جوړ کړي. خو په جرمني کې د پوځ چټکې پیاوړتیا له امله فرانسه اندېښمنه شوه. په همدې خاطر فرانسې د خپلې ختیځې پولې پر اوږدو شاوخوا 450 کیلومتره اوږد دفاعي دیوال جوړ کړ چې ماژونیټ لاین بلل کېده. په 1933 کال کې کله چې هټلر باور درلود چې د هغه پوځ اوس کافي ځواکمن شوی دی، هغه خپل پام ګاونډي هیواد اتریش ته واړوه. اتریش د هټلر لپاره یو ډیر مهم هیواد و. هغه غوښتل چې ټول جرمن ژبي هیوادونه یو واحد ملت شي. د هغه وروستی هدف یوازې د ډیر هیوادونو نیول نه و، بلکې د هغوی منابع او سرچینې ترلاسه کول و څو خپل هیواد نور هم پیاوړی کړي. هټلر باور درلود چې د هغه اریایي نژاد خلک له نورو غوره دي او غوښتل چې هغوی ته لیونسروم یا د ژوند لپاره پراخ ځای برابر کړي څو هغوی په آزاد ډول ژوند وکړی شي. د 1933 کال په فبرورۍ کې هټلر د اتریش له صدراعظم کوریت شروشنیک سره ولیدل او هغه یې مجبور کړ چې یو تړون لاسلیک کړي. د دې تړون له مخې هټلر ته اجازه ورکړل شوه چې په اتریشي حکومت کې د نازي ګوند پلویان وګماري. ورو ورو د اتریش حکومت د هټلر د کسانو لخوا نفوذ شو. د مثال په ډول ډاکټر هانس فیشبوک چې باید د اتریش نوی د مالیې وزیر وای یو نازي و. هغه حتی هغه نور نازیان چې په زندان کې خوشې کړل. په لنډ وخت کې وضعیت له کنټروله ووت. اتریشي صدراعظم پوه شو چې که دا نفوذ بندول غواړي نو باید خلکو ته مراجعه وشي. هغه پریکړه وکړه چې یوه ملي ټولپوښتنه ترسره کړي. څو خلک پریکړه وکړي چې اتریش دې خپلواکه پاتې شي او که له نازي جرمني سره دې یو ځای شي. کله چې هټلر د دې ټولپوښتنې خبر واورېد نو خپل پوځ یې ولېږه او اتریش ته یې لښکرکشي وکړه. جرمني پوځ ویانا ته داخل شو خو اتریشي صدراعظم د وینې تویېدو مخه نیول غوښتل نو له خپلې څوکۍ استعفا ورکړه. هټلر د خپل تبلیغاتي وزارت له لارې دروغجن خبرونه خپاره کړل چې په ویانا کې شورشونه روان دي او د دې ټولو مسؤل کمونستان دي. په همدې بانه ویل کېدل چې د اتریش حکومت له جرمني پوځ څخه مرسته غواړي څو هیواد وساتي. سبا ورځ د اتریش پارلمان منحل شو. اتریش یو خپلواکه هیواد پاتې نه شو. دا اشغال تقریبا بې له وینې تویېدو رامنځته شو. د دې کار یو لوی لامل دا و چې په دې وخت کې د اتریش ډیر خلک د هټلر ملاتړي وو. هغوی د تبلیغاتو تر اغېز لاندې راغلي وو او باور یې درلود چې د هټلر راتګ به د دوی هیواد یو ځواکمن دولت کړي. د اتریش له نیولو وروسته هټلر خپل پام بل هیواد ته واړاوه، چکوسلواکیا. د چکوسلواکیا په پوله کې یوه سیمه ده چې سودیتنلاند بلل کېده. په دې سیمه کې شاوخوا 3 میلیونه جرمنیان اوسېدل. هټلر دا خبره د یوې بهانې په توګه وکاروله او ادعا یې وکړه چې دا سیمه باید جرمني ته ورکړل شي ځکه هلته جرمن ژبي خلک ژوند کوي. دلته د برېټانیا صدراعظم نیویل چمبرلین راڅرګند شو. هغه هڅه کوله چې په هر قیمت د جګړې ځان وساتي. هغه باور درلود که هټلر ته هغه څه ورکړل شي چې غواړي نو هغه به آرام شي او جګړه به نه کیږي. د همدې لپاره په سپټمبر 1938 کال کې د مونیخ تړون لاسلیک شو. د چمبرلین په وینا د چکوسلواکیا د ستونزې حل چې اوس ترلاسه شوی زما په نظر یوازې پایل دی. داسې نور لوی حلونه هم شته چې ټوله اروپا کې سوله راوستلی شي. د دې تړون له مخې د سودیتنلاند سیمه جرمني ته وسپارل شوه خو په دې شرط چې هټلر ژمنه وکړي
نور به هیڅ جګړه نه کوي. هټلر دا سیمه په خوښۍ سره واخیسته، خو لا یو کال هم نه و تیر شوی چې تړون یې مات کړ. د 1939 کال په مارچ کې هټلر خپل پوځ واستاوه او د چکوسلواکیا پاتې برخه یې هم اشغال کړه. خلک د لومړي ځل لپاره مقاومت ته ودرېدل، خو د جرمني پوځ ډیر ژر بریالی شو او هیواد په 2 برخو وویشل شو. یوه برخه د جرمني تر مستقیم واک لاندې راغله او بله برخه د نازي پلوه حکومت په توګه پاتې شوه چې د سلواک جمهوریت په نوم یو لاسپوڅی حکومت پکې جوړ شو. د دې پیښې وروسته د بریتانیا صدراعظم چمبرلین سختې نیوکې سره مخ شو. په همدې وخت کې وینسټن چرچل یوه مشهوره جمله وویله چې د هټلر په وړاندې نرم چلند یوازې نورې ستونزې زېږول دي. هټلر بیا بل هیواد ته پام واړوه، پولنډ. د پولنډ نیولو لپاره هټلر په یوه هوښیار حرکت کې په 1939 کال کې شوروي اتحاد سره د عدم تعرض تړون لاسلیک کړ. په لومړي نظر کې داسې ښکارېده چې هټلر د شوروي اتحاد او کمونیزم ضد و، نو ولې به یې له هغوی سره تړون کړی وي؟ خو اصلي هدف یوازې د پولنډ اشغال و. شوروي هم غوښتل د پولنډ یوه برخه ترلاسه کړي، نو د دواړو هیوادونو ګټې سره یو ځای شوې. د 1939 کال د سپټمبر په لومړۍ نیټه شاوخوا 1 میلیون جرمني پوځیانو د پولنډ پر لور حرکت پیل کړ. پلان دا و چې له شمال او جنوب څخه هممهاله برید وکړي. نور هیوادونه حیران شول، بریتانیا او فرانسې نور صبر نه درلود. که هټلر همداسې یو هیواد پسې بل هیواد نیوه نو بل هدف به یې دوی وای. بریتانیا هټلر ته وروستی خبرداری ورکړ که د پولنډ برید ونه دروي نو جګړه به اعلان کړي. هټلر دا خبرداری له پامه وغورځاوه او له همدې سره بریتانیا په رسمي ډول له جرمني سره د جګړې اعلان وکړ. وروسته له هغې فرانسې، استرالیا، نیوزیلینډ، جنوبي افریقا او کاناډا هم د جرمني پر ضد د جګړې اعلان وکړ. صدراعظم نیول چمبرلین دا اعلان په راډیو خپور کړ. خو ملګرو په دې وخت کې لا په اصل کې دویمه نړیواله جګړه په بشپړ ډول نه وه پیل شوې. دا دوره د پونې وار یا جعلي جګړې په نوم یادیږي، ځکه په ظاهره جګړه اعلان شوې وه خو په حقیقت کې هیڅ جدي پوځي عملیات نه و روان. که څه هم بریتانیا او فرانسې له جرمني سره جګړه اعلان کړې وه خو پولنډ ته یې عملي پوځي مرسته ونه رسوله. د پولنډ پوځ ډیر زاړه او کمزوري تجهیزات لرل، حتی د هغوی پوځ لا هم اسونه کارول. دوی د جرمني د پرمختللي نظامي تګلارې پر وړاندې ډیر ژر کمزوري شول. نه بریتانیا او نه فرانسې هغوی ژغورلی شو. په پولنډ کې شاوخوا 1.3 میلیونه پوځیان تیار وو، خو له جرمني پوځ نه د هغوی ماتولو حتی یوه اونۍ هم وانخیسته. د 1939 کال د سپټمبر په 8 جرمني ځواکونو وار له مخه پولنډ ونیوه. دلته مهمه ده چې د هټلر یوه نوې او انقلابي جګړیزه تګلاره یاده کړو چې بلیټسکریګ بلل کېده، یعنې د برق د جټکې په څېر یوه جګړه. د دې تګلارې هدف دا و چې جګړه په ډیره چټک، ناڅاپي او منظم ډول ترسره کړي. ټانکونه به په ډیر سرعت سره د دښمن پر خاوره ننوتل ترڅو مخالف لوري ته د فکر کولو وخت هم ورنه کړي. له پورته څخه به د جرمني هوایي ځواک بریدونه کول. په جرمني کې بلیتس د برېښنا معنا لري، یعنې داسې جګړه لکه برېښنا چې په چټکۍ سره ترسره شي. هټلر هڅه کوله چې جګړې ډېرې لنډې کړي، داسې چې په څو ورځو کې پای ته ورسیږي. د همدې بلیټسکریګ د ساتلو لپاره د جرمني پوځیانو ته ځانګړي محرک درمل هم ورکول کیږي چې پیرویټین نومیدل. نن ورځ دا ماده د کریسټال میت په نوم یادیږي. داسې راپورونه شته چې متحدینو شک درلود جرمن پوځیان داسې څه کاروي چې د هغوی ځواک څو چنده زیاتوي، خو په هغه وخت کې دقیق معلومات نه لرل. دا درمل د انسان ستړیا له منځه وړي، خوب ته اړتیا کموي، لوږه او تنده کموي، درد کم احساسوي او د باور او جرأت احساس زیاتوي. که څه هم دا د اوږدې مودې لپاره ډیر زیانمن و خو په لنډ وخت کې د جګړې په ګټلو کې لوی رول درلود. د متحدینو پوځیانو به استراحت کاوه خو جرمني پوځیانو شپه او ورځ جګړه کوله او په څو ورځو کې به عملیات پای ته رسېدل. لکه څنګه چې کیسه مخکې ځي تاسو به وګورئ چې بلیټسکریګ څومره اغېزمنه تګلاره وه. اوس بیرته پولنډ ته راځو. یوازې هټلر نه بلکې شوروي اتحاد هم له بلې خوا پر پولنډ برید وکړ. کله چې پولنډ مات شو نو دا هیواد په 2 برخو ویشل شو. یوه برخه د نازي جرمني تر واک لاندې راغله او بله برخه شوروي اتحاد ته وسپارل شوه. شورویانو د خپلې برخې لپاره دا منطق وړاندې کاوه چې د انقلاب وروسته هغه سیمه په حقیقت کې په شوروي اتحاد پورې تړلې بلل کېده او د هغوی په نظر دوی حق درلود چې دا ترلاسه کړي. خو د شوروي اتحاد له نظره یوه بله ستونزه هم موجوده وه. فنلنډ
فنلنډ هغه هیواد و چې تر 1919 کال مخکې د روسي امپراتورۍ برخه وه. سټالین اندېښمن و چې جرمني به پر فنلنډ برید وکړي. هغه په هټلر بشپړ باور نه درلود. تر ټولو لویه ستونزه دا وه چې د لینینګراد ښار چې سټالین پکې اوسېده یوازې 50 کیلومتره د فنلنډ له پولې څخه لرې و. که جرمني فنلنډ نیولی وای نو د سټالین تر کور پورې به ډېر نږدې شوي وای. نو د دې پر ځای چې هټلر انتظار وباسي، شوروي اتحاد له فنلنډ وغوښتل چې خپله ځمکه هغوی ته وسپاري، خو فنلنډ دا غوښتنه رد کړه. په ځواب کې شوروي اتحاد پوځي عملیات پیل کړل. شوروي پوځ د فنلنډ په پرتله ډیر لوی او مجهز و، خو بیا هم دې جګړې له 2 میاشتو زیات وخت ونیوه. نو شورویانو په اسانه بریا ترلاسه نه شوه کړای. د 1940 کال په مارچ کې دا جګړه پای ته ورسېده او د مسکو د سولې تړون لاسلیک شو. د دې تړون له مخې د فنلنډ شاوخوا 11 سلنه خاوره شوروي اتحاد ته وسپارل شوه. په دې وخت کې د هټلر تمرکز په فنلنډ نه و، هغه اوس د ناروې او ډنمارک پر لور سترګې اړولې وې. د 1940 کال په اپریل کې هټلر خپل پلانونه جوړ کړل چې څنګه پر ناروې او ډنمارک کنټرول ټینګ کړي. د اپریل په 9 1940 کې هغه د بلیټسکریګ تګلارې په کارولو سره پر دواړو هیوادونو برید وکړ. دا اشغال هم ډیر اوږد نه شو، دواړه هیوادونه کوچني وو، نو د جرمني پوځ سره مقابله یې نه شوه کولی. د ناروې حکومت لندن ته وتښتېد او هلته د جلاوطنۍ حکومت ګورنمنټ ان ایکسل جوړ شو. په ناروې کې هټلر یو لاسپوڅی نازي حکومت جوړ کړ. د برېټانیا صدر اعظم نیول چمبرلین خپله ناکامي ومنله. د دې ناکامي چې ونه توانېد په ګاونډیو هیوادونو د نازي اشغال مخه ونیسي. د همدې امله هغه د 1940 کال د مې په 10 د خپلې څوکۍ استعفا ورکړه. I sought an audience of the King this evening and tendered to him my resignation, which His Majesty has been pleased to accept. His Majesty has now entrusted to my friend and colleague, Mr. Winston Churchill, the task of forming a new administration on a national basis. د صدر اعظم څوکۍ او واکونه وینسټن چرچل ته وسپارل شول. هماغه ورځ د مې 10 هټلر پر فرانسه، بلجیم، هالند او لوکزامبورګ هم برید پیل کړ. دا د یوې بشپړې او پراخې جګړې اعلان و. هر چا ته ښکاره شوه چې هټلر نور د درېدلو نیت نه لري. لکه څنګه چې مې د ویډیو په پیل کې وویل، فرانسې د ماژینوټ لاین په نوم یو قوي دفاعي دیوال جوړ کړی و، ځکه هغوی فکر کاوه چې هټلر به له دې پولې څخه برید وکړي. فرانسوي پوځیان په همدې دیوال کې ځای پر ځای شوي وو چې خپل هیواد وساتي. د هالند او بلجیم برخلیک لکه د پولنډ، چکوسلواکیا او اتریش په څیر اوس د برېټانیا د بریا له امله ټاکل کیږي. د بلجیم او لوکزامبورګ په پولو باندې متحد ځواکونه ځای پر ځای شوي وو ترڅو د هغوی دفاع وکړي. هټلر بیا خپله مشهوره نظامي تګلاره بلیټسکریګ وکاروله. له 1000 څخه زیات جنګي او بم غورځوونکي الوتکې او شاوخوا 3 میلیونه ځمکني پوځیان د جرمني د حملې برخه وو. دې عملیاتو ته د فرانسې جګړه یا بیټل آف فرانس ویل کیږي. د جرمني پوځ په 3 ډلو ویشل شو، A، B او C. B ډلې ته دنده ورکړل شوه چې پر هالند برید وکړي او بیا بلجیم ته ننوځي څو هلته د متحدینو له ځواکونو سره جګړه وکړي. C ډلې ته دنده ورکړل شوه چې پر ماژینوټ لاین برید وکړي. خو پوهیږئ چې اصلي ماسټر پلان څه A ډله د هټلر اصلي پلان و. د C ډلې برید یوازې یو غولونکې حمله وه ترڅو دښمن مصروف وساتي او A ډله وکولی شي په پټه خپل اصلي هدف ترسره کړي. A ډله د اردن ځنګل له لارې فرانسې ته ننوته. دا یو ډېر لوی او ګڼ ځنګل و چې فرانسوي پوځي کارپوهانو یې په اړه فکر کاوه چې دا به د جرمني پوځ لپاره ناممکنه لار وي. هغوی باور درلود چې جرمنان هیڅکله له دې لارې نشي راتللی ځکه دا ډېره سخته او خطرناکه سیمه وه. خو برعکس جرمني پوځ له همدې لارې برید وکړ. شاوخوا 40,000 نظامي وسایط د دې ځنګل له لارې فرانسې ته دننه شول. د 1940 کال د مې په 15 هغوی سیدان ونیوه او شمال لور ته حرکت پیل کړ. په بلجیم کې هغه برېټانوي پوځیان چې د B ډلې پر ضد جنګېدل ناڅاپه حیران شول چې جرمني ځواکونه له شا څخه پر دوی برید کوي. هغوی د 3 لورو څخه محاصره شول. اوس د خلاصون یوازې یوه لاره پاتې وه، د ډنکرک بندر له لارې بحر ته تګ. همداسې د ډنکرک تخلیې پېښه رامنځته شوه چې د دویمې نړیوالې جګړې یو تاریخي بدلون ګڼل کیږي. نږدې 400,000 متحد پوځیان د ډنکرک په ساحلونو کې بند پاتې شول. دلته متحدین الایسس د برېټانیا او فرانسې پوځونو ته ویل کیږي. هغه هیوادونه چې د هټلر پر ضد وو د متحدینو په نوم یادېدل او هغه هیوادونه چې د هټلر ملاتړي وو د اکسس پاور یا محوري ځواکونه بلل کېدل.
د دې پوځیانو ژغورل ډیر مهم و ځکه د نازي پوځ سرعت ډیر لوړ و او هغوی ته بله هیڅ د خلاصون لاره نه وه پاتې. یوازې د سمندر له لارې تخلیه ممکنه وه. که دا کار په وخت نه وای شوی نو شاوخوا 400,000 سرتیري به هلته وژل شوي وای چې دا به د بریتانیا او فرانسې لپاره یوه ستره فاجعه وه. وینسټن چرچل د دې لپاره یو پلان جوړ کړ. د 1940 کال د مې په 26مه اپریشن ډیانا مو پیل شو. د تاریخ تر ټولو لویه نظامي تخلیه. په ځمکه باندې جرمني پوځ ساحلونو ته رسېدلی و. پر پوځیانو یې ډزې کولې. له هوا څخه هم د جرمني هوایي ځواک بریدونه روان وو. دلته د کریسټوفر نولان فلم په ډیر ښه ډول دا پیښې انځور کړي دي. دا فلم 3 برخې ښیي. لومړی د بریتانیا هوایي ځواک مقابله چې د تخلیې کښتۍ یې ساتلې. دوهم انګلیسي کانال د ملکي کسانو او کښتیو مرسته چې د پوځیانو په ژغورنه کې برخه واخیسته. دریم د ډنکرک په ساحل کې د سرتیرو مبارزه، یو بل سره مرسته او د ژوند د ژغورلو هڅه. د 1940 کال د جون په 4مه نیټه شاوخوا 350,000 پوځیان په بریالیتوب سره تخلیه شول. خو بد خبره دا و چې متحدینو ډیر نظامي وسایل په همدې عملیاتو کې له لاسه ورکړل. د 1940 کال د جون په 22مه فرانسه هټلر ته تسلیم شوه. په همدې وخت کې په ایټالیا کې واک د دیکتاتور موسولین تر کنټرول لاندې و. هغه د هټلر سره اتحاد جوړ کړ ترڅو د فرانسې پر ضد جګړه وکړي. د ایټالیا او جرمني د اتحاد ته پاکټ آف سټیل ویل کېده. دواړو هیوادونو د 1940 کال د جون په 10مه پر فرانسه او بریتانیا د جګړې اعلان وکړ. د 1940 کال تر جولای پورې وضعیت داسې و چې هټلر نږدې ټول ګاونډي هیوادونه تر خپل کنټرول لاندې راوستي وو. اتریش، پولنډ، ډنمارک، ناروې، بلجیم، لوکزامبورګ، هالند او فرانسه. په دې وخت کې د نړۍ حالت داسې ښکارېده چې 3 لوی ځواکونه موجود وو. د هټلر جرمني، بریتانیا او شوروي اتحاد. جرمني او شوروي اتحاد ترمنځ د سولې تړون موجود و. نو هټلر فکر کاوه چې شوروي به پر جرمني برید نه کوي. هغه باور درلود چې یوازې بریتانیا پاتې ده چې لا هم جګړه کوي. تاسو به شاید د امریکا په اړه هم فکر کوئ. ملګرو، امریکا تر دې وخته لا په دویمه نړیواله جګړه کې نه وه ښکېل شوې. هغوی له جګړې لرې پاتې کېدل ځکه د لومړۍ نړیوالې جګړې وروسته یې نه غوښتل د اروپا په مسایلو کې مستقیمه مداخله وکړي. په ظاهره داسې ښکارېده چې که جګړه همدلته درېدلې وای نو هټلر به څرګند بریالی و. هغه یو ډېر قوي موقف درلود. نو بیا سوال دا پیدا کېږي چې حالت څنګه بدل شو او بریتانیا څنګه وکولی شول د جرمني پر وړاندې مقاومت وکړي. ملګرو، دا کیسه دلته نه ختمېږي. انشاءالله په پاتې برخه به په یوه بله ویډیو کې وغږېږو. نو دا وه زموږ نننۍ ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو درسره لایک کړئ، کمنټ وکړئ، خپلو ملګرو سره یې شریکه کړئ او د نورو داسې معلوماتي ویډیوګانو لپاره د فکر یوټیوب چینل درسره حتما سبسکرایب کړئ. د توجه څخه مو نړۍ مننه. السلام.